سلام زموږ د نن شپې خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن چهارشنبه د مرغومې 22مه چې له 2018 میلادي کال د جنوري له 11مې نیټې سره سمون خوري. کابل، کندهار او هلمند د سه شنبه په ورځ د ډیرو خونړیو پیښو شاهد ول. د تیرو ورځو په پیښو کې په دغه ولایتونو کې څه باندې اویا کسان وژل شوي او شاوخوا 150 کسان ټپیان شوي دي. د کابل پیښه د دغه بریدونو تر ټولو ډیره خونړۍ پیښه وه چې په دغه پیښه کې په دوو ځانمرګو بریدونو کې د ملي شورا 6 کارکوونکي وژل شوي او څه باندې 160 تنه نور ټپیان شوي دي. د دغه پیښې څه باندې 40 کسان نظامیان دي. د کندهار په چاودنه کې چې د والی په میلمستون کې رامنځته شوې پولیس 11 تنه وژل شوي او 18 تنه نور ټپیان شوي دي. یو شمېر لوړ پوړي چارواکي او 15 تنه اماراتي ډیپلوماتان هم د وژل شویو کسانو په ډله کې شامل دي. د لهکرګاه ښار په ځانمرګي برید کې هم 8 تنه وژل شوي او 6 تنه نور ټپیان شوي دي. د نن شپې خبري ساعت مو هم له کندهار ولایت نه زموږ د همکار شریف امیری په رپورټ سره پیلوو. د کندهار امنیه قماندان جنرال عبدالرازق وایي چې د کندهار د والی په میلمستون کې چاودنه د پاکستان د استخباراتي سازمان او حقانی شبکې له لورې ترسره شوې. جنرال رازق ټینګار کوي چې په دغه پیښه کې 11 تنه وژل شوي او 12 تنه نور ټپیان شوي دي. د وژل شویو کسانو په ډله کې د متحده عربي اماراتو د سفارت 15 کسان، د ملي شورا 2 تنه غړي، د والی مرستیال 1 تن افغان ډیپلومات او 2 تنه ژباړونکي هم شامل دي. د کندهار والی او په کابل کې د متحده عربي اماراتو سفیر د ټپیانو په ډله کې دي. بلخوا د کندهار په چاودنه کې طالبان د دغه ډلې لاس درلودل ردوي او وایي چې دغه چاودنه د حکومتي چارواکو د خپلمنځي اختلافونو له امله رامنځته شوې ده. اوس دلته هر څه ډرېدونکي دي او ټوله د تېرې شپې د پیښو له امله غمجن دي. هلته د دوه دانې کوچونه من سی و چې داغه د انفجار په انفجار وکي او داغه سره زموږ 18 کسه شاوخوا زخمیان سو، 11 کسه شهیدان سو. په هغه کې زخمیانو کې د کندهار والی صاحب و او د اماراتو سفیر و. داغه سره دوه نفره نور و چې ترجمن و ده دی او یو بل د سفارت کارمن و. دا زخمیان سو او په نور زخمیانو کې د کندهار اوسیدونکي تجاران دا خلک و. دلته هره ورځ په دغه ډول ټول کسان پلټل کیږي او تر جدي پلټنې لاندې وي. دا کار د ایسای و د کاني شبکې و. د اطمیناني و چې دا کار موږ په ګرنټي کوو. په دې کې دا و چې دلته نظامي مجلس ټوله د بینه ولاړ شي، داسې رپورټونه و. خو دا شی معلوم نه سو چې دی د کارګرو دغه ځای نوی ترمیم سول چې دې هلته ځان رسولی دی او تر دې لاندې په بل چت کې کار هم شروع. دغه میلمستون نوی جوړ شوی و او عیني شاهدان د دې پیښې په اړه دا ډول نظر لري. پټاو داسې و چې دې چوکۍ چارج کړې وې د وخت څخه په هره طریقه چې چارج کړې وې. دا کور دننه د آرامسرای و، د والي صاحب کور و. دا دفتر نه و، دا عمومي خلک دلته نه ورتل. دلته خاص یو څو کسان چې د ده خاص نفر و هغه و. دلته تېره شپه څه کم 9 بجې د کندهار ولایت په داخل میلمستون کې هغه مهال دوی چاودنې وسوې چې په میلمستون کې داخل د عربي اماراتو سفیر او یو شمېر داخلي میلمانه ګډون درلوده. دغه چاودنې داسې ویل کېده چې یو شمېر چاودېدونکي توکي په کوچونو کې ځای پر ځای شوي وه او د دغو میلمنو او د سفیر د ناستې پر مهال هغه موادو چاودنه وکړله چې په ترس کې د کندهار د والي د معاون په ګډون باندې 11 کسان ووژل سوله او د کندهار د والي او د عربي اماراتو د سفیر په ګډون باندې 18 کسان زخمیان سول. عبدالله حمیم، تلو نیوز، کندهار.
زموږ د همکار عبدالله حمیم راپور مو په ګډه سره وکتل. اوس هم زما سره په سټوډیو کې د مشرانو جرګې د دفاعي کمیسیون مشر محمد هاشم الکوزی صاحب راسره دی، او د تېرې ورځې د خونړیو بریدونو په اړه باندې به له دوی سره بحث ولرو. ډېره زیاته مننه کوم الکوزی صاحب، خیر راغلی سټوډیو ته. الکوزی صاحب، تېره ورځ سه شنبې ورځ په کابل، هلمند او قندهار ولایتونو کې ډېره خونړۍ ورځ وه. زموږ تاسو ډېری هیوادوال د غم په ټغر باندې کېناستل، اما که موږ تاسو راشو په دې باندې بحث وکړو چې د دغه بریدونو موخه څه ده، هغه ډلې ټپلې چې په افغانستان کې فعالیت کوي دوی غواړي د دغه ډول بریدونو په ترسره کولو سره یا د ملکي کسانو په هدف ګرځولو سره غواړي څه ترلاسه کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. در ټولو مخکې جناب سادات صاحب تاسو ته او د لمر تلویزیون ټولو کارکوونکو ته او د افغانستان شریف او مجاهد ولس سلام وړاندې کوم. در ټولو مخکې د درو سره ولایتونو شهیدانو ته، زخمیانو ته، د دوی کورنۍ ته ټولو ته دعا کوم او په غم خپل ځان شریک ورسره بولم، او دا پیښې په کلک ټوک سرغندم. او زموږ هغه ولسونه او زموږ هغه شاریان چې نن د افغانستان په درو ولایتونو کې په هر ولسوالۍ په هر سیمه کې زموږ همسایه هغه اماراتو زموږ د سفارت کم کارکوونکي ټولو ته دعا کوو، او نن د غم پر کمبله کښېنول او ټولو ولسونو باندې پر امنیتي ځواکونو باندې دا غږ کوو. په وارو وارو هم دا ویلي چې دښمن دښمن دی، هغه دا غواړي چې هغه خپل په هر شونی ادب چې ځان ادب ته رسوي دوی خپل ځان رسوي. دوی باید د تاریخي په حالات کې اوسي، دوی باید د خپل هغه راتلونکي حالاتونو چې پیښېږي د دیو باید مخکې د دیو مخنیوی وسي. د کندهار پیښه داسې یو پیښه ده چې دا د والي په یو شخصي میلمستون کې دا موضوع پیښېږي، او بیا په آرامسرا کې د ده کوم میلمستون ته چې موږ ورغلي هغه موږ د مشرانو جرګې خپله وزیر داخله او نور مشران په دې سفر کې زموږ سره تللي دي، خو بیا هم دغه آرامسرا ته موږ نه یو وروستلي. موږ د ولایت په میلمستون کې جلسه نیولې ده او هلته مو ټول پروګرام نیولی دی، او دغه داسې یو خصوصي میلمستون دی چې هغه د دغه د زړه اعتماد او باور خلک دلته نشي ورتلی. نو په دې خوار څوک ویږي چې د دغه باوري و هغه څوک چې په دې میلمستون کې یا محافظت کاوه یا دلته آزاد تلی و راتلی، دا ټول کار یا د پیسو په تبادله کې یا د هرې لارې چې سوی دي دا د هغو د لارې دا پلان جوړ سوی دي چې زموږ ډېر افغانان او د والي مرستیال او ورسره نور هغه ځوانان چې د افغانستان راتلونکي په دوی سیمې دي هغو خپل ژوند د لاسه ورکوي. تاسو په هلمند کې چې کوم حادثه پیښ شوه زموږ د سمبریانو یا د ملي امنیت د خاص ځانګړو ځواکونو قمندان خدایداد چې راغلي کوم مېلمانه وه پر هغو باندې کوم برید وسو، اول ځان مرګې خپل د باندې زموږ پیرهداران و هغه خلک د دوی وویشتل، بیا ځان داخل کړي. که چیرې دوی هغه خپل تدابیر جدي ونیسي او کوټې د باندې یو پیرهدارو په دوو پیرهدارو باید دوی خپل آمدګي یعنی زړه احساس نه کړي، باید ټول تدابیر سم ونیسي. اما ولې نه نیسي الکوزی صاحب؟ همیشه کله دغه ډول بریدونه چې ترسره کېږي د امنیتي بنسټونو څخه یې دې غوښتنه کېږي چې دوی استخباراتي او کشفي برخې باید غښتلې شي او پرې نه دي چې وسلوال مخالفین خپل موخو هدف ته په اسانۍ سره ورسیږي. د قندهار د والي په میلمستون کې په کوچونو کې انفجاري توکي هغلته ځای پر ځای کېږي، هغلته چاودنې ترسره کېږي، او یا هم هلمند ته چې تاسو اشاره درلوده یا د کابل برید ته که موږ تاسو راشو، یوازې په یو کال کې دارلمان په سړک باندې 15 د ځانمرګي بریدونه ترسره شوي. د استخباراتي ادارې په څه باندې مصرفې بوختې دي؟ استخباراتي ادارې موږ په وار وار ویلي دي چې د افغانستان د استخباراتو ادارې مطلقاً د غفلت په خوب ویده دي. کله چې پیښه وسي، کله چې افغانان د غم پر کمبله باندې کښېني، بیا چې دوی کمیسون ته راوغواړي یا دوی استعزاد ته راوغواړي، دوی هغه څه چې موږ دنې غواړو هغه ګرسره د ده څه پاته دي. د ده سره دغونې د مدافع ورکې ورسره دي، دامې وکړه عامې وکړه، بېګناه خلک هم دغه د مجرم پر ځای باندې بېګناه خلک هم مابسونه پټه کړي دي، او هغه د دوی د وزارت داخلې د استخباراتو کوم مسؤول چې موږ کمیسون ته راوغوښتی، موږ د ده څه د ایرانو، روسیو، افغانستانو، پاکستان په هکله پوښتنه وکړه چې ته موږ ته معلومات راکړه په افغانستان کې کوم هېوادونه لاس لري. دی بېچاره په دغه نه و خبر چې په افغانستان کې ایران لاس ونه کوي، پاکستان یې کوي، روسیه کوي. ولوله کمام د رسنیو څخه اورېدلی دي چې وایي د ایران هم اوس غواړي چې په ایران کې په افغانستان کې مداخله وکړي. ما د رسنیو ته فکر وشو چې ته د افغانستان د استخباراتو د وزارت داخلې مسؤول یې، او ته ما د رسنیو څخه اورېدلی دي. ولاړ هلمند ته کوم مجرمین چې په هلمند کې هلته غوښتله چې دوی پاکستان ته یا ایران ته ولاړ شي، هغه خلک دوی لاک کړل، بېګناه خلک یې په مابس کښېنول، $2,00,000 یې ترلاسه کړلې. پر هغه باندې موږ اوس کار کوو چې ثبتونه او استادونه درلاسه کړو، او د ولسمشر سره او د شورا امنیت سره شریک کړو. د دوی
ټول ورځ کار په پیسو کې دی، د دوی ټول کار ورځ په فساد کې دی، ټول دوی ټول ورځ غر کو ترک دی. اما تاسو چې دغه ټول شواهد د ولسمشر سره تاسو شریک کړئ، ولسمشر د هیواد وضعیت نه ګوري، همدغه امنیتي بنسټونو ته د ویلي و چې واړه اشخاص غواړي په دغه بنسټونو کې په دندو وګماري تر څو د هیواد د امنیتي وضعیت د کابو کولو دپاره اغېزمن واقع شي. اما نن موږ او تاسو برعکس ګورو. هر څه دا په وار وار موږ ویلي دي چې د افغانستان د وحدت ملي په حکومت کې ډېرې مقررې د روابطو د تنظیم او یا د ډالرو پر اساس باندې کېږي. د هغه عاملونه هم دا دي که یو استخباراتو رئیس چې هغه د ټولو وزارت یا د ټول افغانستان یا ټول ولسونه دته د امنیت یا دته د لارښوونې سترګې پر لار دي، خو متاسفانه دا هغه څوک دی چې لس کاله یا شل کاله پر کور تقاوت ناستو، نن د روابطو یا د ډالرو پر اساس باندې رالی، پر یو غټ پوست باندې وګمارل سو. کله چې زه د دسه په کمیسیون کې پوښتنه کوم، دی ما ته وایي چې د رسنیو د لارې زه خبر یم، ته فکر ووه چې د افغانستان یو دوغونې غټ پوست چې هغه د وزارت داخلې ټولو نړا ده او ټوله لار ده او ټوله لارښوونه ده او ګروپ یې دی بتۍ یې دا ده، ټوله د ده په لاس کې دي او دی د غفلت په خوب یې دی د روابط پر اساس باندې راغلی دی. په هلمند کې دا وسپیالن د امنیه قومندان چې کوم ګزارش ته تور کړی چې دا خلک مجرمین نه دي، دا زما د سنګر ساتونکي دي، خو بیا هم د امنیه قومندان و تکلیف او زحمت ته ده ونه کتل، دغه افسران په معبس نه ایستل او د خپل روپۍ ترلاسه کړې، هغه سکه چاکپر او مجرمین ایله کړل. داسې په زموږ پر ریاست پنج باندې کوم حادثه پېښه سول، زموږ دغه کارکوونکي او زموږ دا خلک شهادت ورسېدل. تاسې فکر امنیتي ملي څه وکړل؟ د امنیتي ملي د زموږ ورګانونو ته یا شپږ سوه او پنځه سوه نفره موږ خپل د شورا ساتونکي لرو، هغه زموږ د نن زورواکو د ځینو زورواکو سره هغه د سرتیري یا خدمتي دي او یا خپله دوی د غفلت په خوب ویده دي. اشاو تیلو تنخواو ټول شان د ځینو جنرالانو ترمنځ تقسیمېږي، نه د ملت غم ورسره شته، نه د ولس د استازو غم ورسره شته، نه زموږ د کارکوونکو غم ورسره شته. هر سړی دې ته ورور اریان دی چې سره کم پنځه روپۍ یا د عسکر د معاش راغلا کم یا به د عسکر د با تیل سره اغلا کم یا به د موټر د تیلو سره اغلا کم. د افغانستان کې دوی نه غواړي چې په ساده کانه توګه کار وکړي او ولسته خدمت وکړي. تاسو اشاره درلوده چې تاسو کمیسیون نو همیشه امنیتي مسؤلین درغواړي او تاسو د مشران جرګې د دفاعي کمیسیون مشري هم پر غاړه لرئ، هلته کومې پوښتنې چې دوی څخه مطرح کېږي؟ همیشه دوی وایي چې په دې کې د بهرنیو استخباراتي کړیو لاس دی، د دې څخه یې څوک سترګې نه پټوي. نیابتي جګړه ده، بهرني استخبارات به هڅه کوي، اما هغه مسؤلیت چې دوی ته سپارل شوی، هغه څه چې باید دوی ترسره کړي او په دغه بنسټونو کې دوی کوم کار چې کوي، هغه پوښتنو په اړه باندې دوی ځواب څه دی؟ ما په وار وار ویلي دي چې د دوی جوابونه موږ ته هیڅ وخت د قناعت نه دي ګرځېدلي او هیڅ وخت یې زموږ د کمیسیون استازو ته او زموږ خلکو ته یې قناعت نه دی ورکړی. دی وایي چې بهرنۍ هیوادونه غواړي چې په افغانستان کې مداخله وکړي. دا خو د پنځه کالو کوچني څه پوښتنه وکړي هم بهرنۍ هیوادونه غواړي چې په افغانستان کې مداخله وکړي. هغه هیوادونه چې څلوېښت مملکت ستا سره همکاره دي او ستا سره تخنیکي، ستا سره کامرې، ستا سره مهمات، ستا سره سلاوي، ستا سره د پیسو اوپراتیپي پیسې، هر څه پیسې تا ته را روانې دي، ستا سره څلوېښت مملکت همکاره دي او د طالب سره دوه یا درې مملکت همکاره دي. ته ولې د غفلت په خوب دی؟ طالب هم هغه طبقه ده چې ته م وایه چې طالبان یعنې د غرونو سره راغلي دي، یعنې د کلیو بانډو ته راغلي دي، یعنې ته کومه دغه چې ته خپل ځان بولې، ته دکترا لرې، ماشتري لرې، لیسانس لرې، تا په روسیې کې چون کې په بل ځای کې تا تعلیمي درسونه کړي دي او په چیرې استې دغه په اصطلاح خپل زده کړې در سره کړي دي، تا چې دا ټول شان زده کړي دي، خو ته په هغه ځای کې په شراب پخته سوې، په هغه ځای کې ته په عشق او اشرف پخته سوې، په هغه ځای کې ته په شراب، په ناروا او په نورو کارونو باندې پخته سوې. ستاسو د افغانستان، ستاسو د خپل خاورې، ستاسو هغه اصلي وظیفه چې تا ته ولسمشر یا وزیر صاحب داخله یا وزیر صاحب دفاع یا رئیس صاحب د امنیتي ملي تاسو سپارلې، هغه ستاسو پاته ده. ته ټول ورځ خپل په کارونو اخته او د خپل بچانو د پاره چې بچان دي یا دوبۍ ته استولي یا امریکا ته استولي، دغه د پیسته پاره، دغه د پانتون یا د بل کار چلته وای، دغه پیسې یا د هلمند په سربازانو برابر یا د کاده د کندهار په سربازانو یا د افغانستان په سربازانو برابر. مننه کوم چې سوته هم تشریف راوړل او باسم راسره ژوند دی وسی. اوس هم راګرځو خپلو خبرونو ته. د افغانستان او د متحده عربی اماراتو د بهرنیو چارو وزارتونه د کندهار ولایت د پیکې په اړه د ګډو څېړنو له پیل نه خبر ورکوي. کابل او ابوظبي دغه پیکه یوه ترهګریزه پیکه بولي. د دې ترڅنګ د دواړو هیوادونو چارواکي ټینګار کوي چې دغه ډول بریدونه د دوی د مرستو د پراختیا خنډ نشي ګرځېدای. دغه جوړ سوی تصویر د کندهار ولایت په میلمستون کې د سې شنبې د پیښې څرنګوالی ښیي. یو شمیر سرچینې وایي چاودیدونکي توکي تر یو کوچ لاندې ځای پر ځای سوي وو او یوازینی کس چې له دغه روغ رمټ ووت د کندهار امنیه قمندان و چې له چاودنې مخکې د لمانځه د ادا کولو لپاره د غونډې له ځایه ووت او کله چې غوښتل بیرته کوټې ته ننوځي چاودنه وسوه. د بهرنیو چارو وزارت متحده عربي اماراتو وګړي چې په دې برید کې
وژل سوي هغه مسلمانان بولی چې د مرستې لپاره افغانستان ته راغلي وو. پنج تن از اتباعی امارات متحده عربی که مصروف کار در پروژه های آموزشی و بشردوستانه بودند که با همکاری امارات متحده عربی در افغانستان تطبیق می گردد به شهادت رسیدند. لابل خود متحده عربی امارات و دی بحرانی و چار وزارت خپل دغه 15 وګړي دیپلماتان بللی دی. په افغانستان کې د متحده عربی اماراتو سفیر جمعه محمد عبدالله کعبی هم په دې پیښه کې ټپي سوی دی. متحده عربی اماراتو اعلان کړی چې د دغو قربانیانو په ویر کې به د دریو ورځو لپاره د دغه هیواد بیرغ نیمه ځوړند وي. نن موږ داسې اتلان له لاسه ورکړل چې خلکو ته د خیر رسولو لپاره یې خپله انساني دنده ترسره کوله. د بد او تور فکر ډلو دغه راز بریدونه به موږ د نیکۍ او حق پر لاره له تلو راونه ګرځوي. بر اساس قوانین بین المللی کنوانسیون 1961 ویانا دیپلمات ها مسئولیت شخصی و قضایی دارن. اینجا مسئولیت شخصی یک دیپلمات و برخی دیپلمات دیگه امارات متحده عربی زیر سوال رفته و متاسفانه دولت افغانستان هم اقدام نکرده. ما فکر میکنم که روابط را تیره نخواهد ساخت. دلیلش این است که عرب ها اماراتی ها میدانن که وضعیت در افغانستان متاسفانه بغرنج هست. له دې سره سره د هیواد چارواکي په دې باور دي تر اوسه له وخته وړاندې دی چې د موخې وړ کس په اړه څه ووایي. خو معتبرې سرچینې وایي چې د برید اصلي موخه د کندهار امنیه قمندان و. کورني خبرونه مو دوام لري، خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خرغلاست د دارلمان پر واټه او هغې ته څیرمه د مرګونو ځانمرګو بریدونو او چاودنو ترسره کیدل د پوښتنې وړ دي. په تیر یوه کال کې د کابل دغه سیمه د 15 لویو ځانمرګو بریدونو او چاودنو شاهده وه. د طلوع تلویزیون پر کارکوونکو برید په دهمزنګ څلور لاره کې، پر جنبش روشنایی برید، د افغانستان پر امریکایی پوهنتون برید او پر باقر العلوم جومات برید له هغه بریدونو دی چې له پرونی برید مخکې ترسره شوي. خو خلک د دغه ډول بریدونو ترسره کیدل هغه هم د پلازمینې په امنه سیمه کې سخت د پوښتنې وړ بولي. جاده دارالامان آغازش اینجاست، چهار راه دهمزنگ، جاده‌ای که در سالهای پسین گواه رویدادهای خونین و مرگبار بوده است. از همین رو این جاده به یکی از جاده های آسیب پذیر و پرخطر پایتخت مبدل شده است. از اینجا تا فرجام جاده دارالامان یعنی کاخ دارالامان 3 تا ایست رسمی بازرسی وجود دارند و از همین رو چگونگی وقوع حمله های انتحاری و انفجاری در جاده دارالامان و نیز رسیدن هراس افکنان به هدف هایشان در این جاده همواره پرسش برانگیز بوده است. در یک وزارت خانه میرین، یک دانه لایتر، یک دانه چاقو، یک دانه ناخونگیر بسیار چیز ریز است، از جیب آدم میکش تلاش بکنه. این موترهای کلان کلان با این مهمات و با این نفر خواهد من دست کسایی است که کار میکنن. در این میان اما حمله بر اینجا بر ساختمان الحاقیه شورای ملی چگونه اتفاق افتاده است؟ گواهان رویداد و پلیس میگن نخست یک مرد انتحاری که سوار بر یک موترسایکل بوده خودش را تا اینجا در ورودی ساختمان میرسانه و مواد انفجاری را که به همراه داشت منفجر میسازه. بعد فکر میشه که خوب حمله یک حمله بود و پایان یافت. از این رو کارمندان اداری شورای ملی و نیروهای امنیتی به محل رویداد می شتابند تا زخمیان این رویداد را به بیمارستان ها انتقال بدهند و جسد ها را از روی جاده بردارند. اینجاست که حمله دومی رخ می دهد، حمله موتربم، موتری که پر از مواد انفجاری بود در اینجا چند متر دورتر از محل انفجار نخست منفجر میشه و انفجار دومی بسیار زیاد هم سنگین بوده، نیرومند بوده که در اینجا ویرانی های زیادی را به بار آورده و تلفات بیشتری هم که در این رویداد اتفاق افتاده برخواسته از انفجار دومی یا موتربم بوده که در اینجا صورت گرفته. ای که چگونه منفجر میشه یک فرد اتاقی دیگر داخل واسطه یا توسط ریموت منفجر میشه، این بخش از تحقیقات است که تیمای امنیتی ملی و پلیس ملی انجام میتن مشترکه. این دو حادثه
در دفعات دلقه صورت میگیره متاسفانه. هیچ وقت نمیتونن که اعتماد و اراده قوی مردم افغانستان به خاطر آبادی افغانستان و انکشاف افغانستان ضعیف بسازن. جاده دارالامان یکی از جاده های مهم و پر رفت آمد پایتخت است. در دو طرفی جاده چند وزارتخانه، چندین نهاد امنیتی و خصوصی و نیز خانه رئیس جمهور غنی موقعیت دارند. افزون بر این که از آغاز تا فرجام جاده 3 ایستی رسمی بازرسی وجود دارند، نهادهای امنیتی، وزارتخانه ها و دیگر نهادهای خصوصی که در دو طرف جاده موقعیت دارند نیز با کمره های مداربسته و نیز ابزارهای امنیتی مجهز هستند و از همین رو رسیدن هراس افغانان به هدفهایشان در هر بخش این جاده برای همگان پرسش بوده است که تا کنون بی پاسخ مانده است. خبری ساعت مو دوام لري خو تر لګځن ورست. بیا هم راغلاست. د کابل، کندهار او هلمند بریدونو په دغه ولایتونو کې ډیره خونړۍ ورځ پر ځای پریښوده. په دغه بریدونو کې شاوخوا او یا کسان ووژل شول او د 150 کسانو په شاوخوا کې ټپیان شول. بلخوا د مشرانو جرګې رئیس امنیتي بنسټونه په ناتوانۍ تورنوي. د دې ترڅنګ د افغانستان د بشري حقونو سازمان دغه بریدونه د یو شمېر هیوادونو کار بولي. لږ ځن وروسته بیا هم نور کورني خبرونه لرو. خدای وکړي ملتیا مو وکړی. بیا هم ښه راغلاست. لدې سره چې په کابل، کندهار او هلمند ولایتونو کې د وروستیو بریدونو ډیری وژل شوي کسان ملکي وګړي دي، خو د دې ترڅنګ یو شمېر لوړپوړي دولتي چارواکي هم په دغه پیښو کې وژل شوي دي. د کابل ښار په بریدونو کې 4 تنه پولیس او یو شمېر جنایي او د ملي امنیت کارکوونکي وژل شوي دي. د کندهار په چاودنه کې د کندهار مرستیال والي، د ولسي جرګې یو تن غړی او د مشرانو جرګې یو تن غړي خپل ځانونه له لاسه ورکړي دي. د کابل د تیرې ورځې د ځانمرګو بریدونو 2 تنه وژل شوي کسان د ولسي جرګې د تلویزیون کارکوونکي دي. د دغه وژل شویو کسانو خپلوان د هیوادوالو د امنیت د تأمین په برخه کې حکومت په کمکارۍ او ناغېړۍ تورنوي. د عامه روغتیا وزارت وایي چې د ملي شورا اړوند ودانۍ په برید کې زیات شمېر ملکیانو هم زیان لیدلی. د هغو ټاپیانو په ډله کې چې د کابل روغتونونو ته لیږدول شوي ښځې او ماشومان هم لیدل کیږي. په ولسي جرګه کې د هرات ولایت استازی رحیمه جامی هم د ټاپیانو په ډله کې شامله ده. درنونکو، له لمر څخه زموږ خبرونه هم دومره ول. او د همدغه خبر رپورت د طلوع نیوز په نړیواله خبری شبکه کې ګورو. کریمه د ولسي جرګې اداري کارکوونکي د سې شنبې د برید یوه ټپي مېرمن ده. هغه وایي کله چې له دفتر د کور په لور روانه وه په چاودنه کې ټپي شوه. رویداد اول بود، میخواستیم بریم از دروازه بیرون که یک دمه یک صدا رو شنیدم، اما قدر رویم گرنگ شد دیگه نفهمیدم، پس هم ترین دور خورد. مسعود د عبدالعلي مستغني د ښوونځي زده کوونکی دی چې د سې شنبې ورځې په پیښه کې ټپي شوی. هغه وایي هغه مهال ټپي شو چې غوښتل یې د ملي شورا د الحاقې ودانۍ د پیښې ټپیانو سره مرسته وکړي. وخته کې ما مشغول دیدن شدیم که می دیدیم چه نفر زخمی شده یا شهید شده. یک بار یک صدای وحشتناک شد و داخل موتر دود پر شد. نفهمیدیم داخل موتر که ما بودیم بود یا د پشت سر بود. رحیمه جمی پولیسی جرګې کې د هرات ولایت استازی هم په دې پیښه کې ټپي شوی. حاجی محمد چې له پیښه پخوا هم معلول و په دې پیښه کې بیا ځلې ټپي شوی. بعد از انفجار اول فوری گفتم خو حتمی یک چی دیگه انفجار دیگه پشت سر داره،
من برآمدم از می ترخورد انداختم به داخلم و جو پروت کردم. یک وقت که من خود تکان دادم می بینم که هر طرف همکارای ما در خون غلطیده بسیار زاد، هم در این طرف سرک عمومی هم او طرفی که خود کارمنده می برایه. دا هغه 540 ټوټپیان لړل چې د کابل استقلال روغتون ته لیږدول شي او سیاوازي دوه تنه په دې روغتون کې بستری دي او د روغتون مسولان د یو دغه ټپي حالت دندښنی وربولي. په کابل او کندهار کې د تیر ورځې بریدونو له نړیوالو نیوکو سره مخامخ شوي دي. د ملګرو ملتونو سازمان دغه بریدونه غیر انساني کړنې بولي او وایي چې دغه بریدونو بشري حقونه تر پښو لاندې کړي. د نړۍ یو شمېر هیوادونه هم دغه بریدونه غندي او له ترهګرۍ سره په نړیوالې مبارزې ټینګار کوي. بلخوا د امریکې متحده ایالاتونه په کابل او کندهار کې د وروستیو بریدونو په غندلو سره مني چې ترهګر تر اوسه هم په پا پاکستان کې امن پټن ځایونه لري. له دې سره هممهاله په کابل کې د ملګرو ملتونو د سیاسي دفتر نمایندګي وایي چې دغه بریدونه او د ملکي کسانو په قصدي ډول وژل په افغانستان کې سولې ته رسېدل له ستونزو سره مخ کوي. په کابل او کندهار کې د سه شنبې ورځې بریدونه له نړیوالو غبرګونونو سره مخامخ شول. د ملګرو ملتونو سازمان د یوې اعلامیې په خپرولو سره دا بریدونه غیر انساني عمل بولي. د ډیپلوماټیکو پلاو په ګډون پر ملکی خلکو ړانده بریدونه له بشري حقونو نړیوالو انساني حقونو سرغړونه ده او هغه نه توجیه کېدونکي دي. ایران هم په کابل او کندهار کې د وروستیو بریدونو په غندلو سره د دغې پیښې له ټپیانو د قربانیانو له کورنیو سره همدردي څرګنده کړې ده. د دې وخت رارسېدلی چې د سیمې د دولتونو او ولسونو په وحدت او یووالي او کلک هوډ سره د ترور ناوړه څیره او د تاوتریخوالي سیوری د تل لپاره له سیمې او نړۍ څخه لرې شي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت هم له افغانستان سره د دغه هیواد د حکومت او خلکو تسلیت او همدردي ښودلې ده. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې راغلی دی: پاکستان ترهګري چې په هر ډول وي غندي او د دې ښکارندې د له منځه وړلو په موخه د هڅو لپاره په خپلو ژمنو او همکاریو دوام باندې ټینګار کوي. پاکستان په داس حال کې په کابل او کندهار کې د سې شنبې د ورځې د بریدونو غندنه کوي چې امریکا دا مني چې ترهګر په پا پاکستان کې د امن پټن ځایونو په لرلو په افغانستان کې بریدونه کولی شي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ټینګار کوي چې پاکستان باید د ترهګرو د امن پټن ځایونو د له منځه وړلو اقدام وکړي. د افغانستان، پاکستان او هند امنیت سره تړاو لري. که دا هیوادونه د ترهګرۍ ضد عملیاتو کې همکاري وکړي د سیمې په ګټه به وي. د قطر، بحرین، عمان، اروپایي ټولنې او د فارس خلیج د ملګرتیا شورا په ګډون یو شمېر هیوادونو او نړیوالو سازمانونو د دغو بریدونو غندنه کړې ده. دا هیوادونه وایي ترهګر په دغه راز بریدونو سره غواړي د افغانستان امنیت او ثبات ګډوډ کړي، خو دوی به د افغانستان تر څنګ ولاړ وي. د ختیځو ولایتونو اوسیدونکي په کابل او کندهار کې وروستي بریدونه غندي او په تړاو یې جدي څېړنې غواړي. د ننګرهار، کونړ، لغمان او نورستان اوسیدونکي د کابل وروستي بریدونه چې په ترڅ کې لسګونه کسانو ته مجروب لا وختې په کلکو ټکو سره غندي او له مرکزي حکومته غواړي چې په تړاو یې جدي څېړنې ترسره کړي. د ننګرهار د ولایتي شورا د رئیس په وینا د ولسمشر د خواخوږۍ پر پیغامونو څه نه کېږي، باید د خونړیو پیښو د مخنیوي لپاره جدي اقدامات لاسلاندې ونیول شي. د کابل او کندهار په وروستیو بریدونو کې د حکومتي چارواکو په ګډون لسګونه ملکي وګړو ته مرګ ژوبل اوښتي چې د ختیځو ولایتونو اوسیدونکي هم دا چاره غندي. د ننګرهاریانو په وینا د کابل او کندهار خونړۍ پیښې د اسلامیت او انسانیت سره په ټکر کې دي او د دې ډول بریدونو تر شا د بهرنیو استخباراتي کړیو ښکاره لاسونه دي. کورنۍ هم د کورنۍ لپاره هم دا یو دغه مثال یو کورنۍ کې یو سړی که نه هغوی کورنۍ یو شخص یې هغه خدای نخواسته په دغې وژنه کې د منځه لاړ شي نو کورنۍ به په څه حال کې دغوی که په دې برید کې ټول خارجي لاسونه دي او هر یوه در خارجي وګړي د خپل استفاده خپله ګټه پورته کوي. بلخوا د کونړ او نورستان ولسونه د یادو پیښو د غندلو تر څنګ له مرکزي حکومت څخه د دې پیښو په تړاو جدي څېړنې غواړي. دغه اشخاص
چې په دغه ځایونو کې مسؤل لري د امنیت په برخه کې دغه دې جدي تعقیب باندې ونیسي او دغه پلټنې دې وشي. د دغه مسایلو ته د مخنیوي په خاطر باندې باید مربوطه ادارات، مربوطه ارګانونه، امنیتي ارګانونه خاص توجه وکړي. د ننګرهار د ولایتي شورا رئیس احمد علي حضرت نیوکه کوي چې ولسمشر یوازې د دا ډول پیښو پر مهال د خواخوږۍ پیغامونه خپروي خو د مخنیوي لپاره یې جدي اقدامات نه کوي. غوښتنه مې دا ده د ولسمشر صاحب نه چې دغسې موضوعات د خپله په جدي توګه وڅېړي، ځکه چې دا په یو غندلو باندې نه کېږي چې ولسمشر نوم دغه پیښه وغندله. هلته 15-16 شهیدان لرو مونږ، همدغسې په کابل کې، همداسې په کندهار کې، او دا روزمره یو نه یو ولایت کې. د کابل او کندهار بریدونه په روانه میاشت کې تر ټولو لوی بریدونه ګڼل کېږي چې په ترڅ کې ګڼ مرګ ژوبل اوښتي. د ولسی جرګې غړي په هیواد او په ځانګړې توګه کابل کې د سې شنبې ورځې د خونړیو پیښو په اړه ولسی جرګې ته د ولسمشر د وربللو غوښتونکي شول. دوی دغه پیښو په غوسه کړي او وایي چې د اساسي قانون پر بنسټ یې د ولسی جرګې د غړو د لاسلیکونو راټولول پیل کړي او د ولسی جرګې د ډیری غړو له هوکړې وروسته به ولسمشر ولسی جرګې ته وروبلل شي. د ولسی جرګې یو شمېر نور غړي دغه برید د پوښتنې وړ او د امنیتي بنسټونو د کمزورتیا لامل بولي. دا سه شنبې په ماښام د ملي شورا پر کارکوونکو برید. د ولسی جرګې غړو د چهارشنبې په غونډه کې د ملي شورا په اړوندو ودانۍ کې خونړۍ پیښه د پوښتنې وړ بولي او سخته غندنې کوي. معاون امنیت میگه 35% 35% اطلاعات ما ناکام است. چرا نه اطلاعات ما ناکام باشه؟ تاسو استخبارات په قومونو باندې تقسیم میگی، تاسو فکر وکړئ د کم قوم سړی په دغه کې نشته او ار یو خیانت کوي خپل قوم ته دی پاکي. کامراهای الحاقه را ببینین، کامراهای امنیتی را، موتر سفید کرولا بعد از 10 دقیقه موتر بم یا انفجار میکنه. بعد از 10 دقیقه از انفجار اول ببینین به کفایتی پرسنل امنیتی ما شماره. دا دی پی کې لا څه د پاسه 50 وژل شویو څخه شپږ دېرش تنه د ولسی جرګې کارکوونکي او یولس نور یې د مشرانو جرګې کارکوونکي دي. یوه مور چې خپل ماشوم یې د دروازې په خوله کې شهید شوی دی د دې په غېږ کې، او مور شپخانې ته رارسېږي، کله چې هغه اتاق عجل ته زه رسوم نو غږ کوي چې بچیم. همدومره خبره یې وکړه، نور همدا مور یې هم په همدې ځای کې شهیده کېږي. دا ولسی جرګې غړي وایي د اساسي قانون د نشپیتمې مادې له مخې ولسمشر باید ولسی جرګې ته په دې اړه دا ځواب ویلو لپاره وروبلل شي. ونه فرمه خو داشتن اونجا، اگر راست میگیم پس چرا امضا نمیکنیم؟ پس معلوم میشه که ما راست نمیگیم. با مردم من یه وکیل میگم، نمیگم وکلا، سوی آدم نمیکنم، من یه وکیل دروغ میگیم و دروغ گفتیم. شما یک انجینیر ساختمانی را رئیس عمومی امنیت تعیین میکنید، چگونه ازش توقع دارین که او کارش انجام بدهد؟ شما یک نفر بیسواده که در وزارت داخله یک روز تجربه نداشته، یک روز اکادمی پلیس نخوانده، وزیر داخله تعیین میکنید. شما وزیر دفاع را که روز روشن میخوابه و هیچ گونه تخصص نداره و در هر رژیمی دسترخان شریک بوده، وزیر دفاع تعیین میکنید. دا ولسی جرګې غړي خبرداری ورکوي که حکومت دا پیښې په جدي توګه ونیڅېړي او د ترهګرو بریدونو د مخنیوي لپاره په تیره بیا په ښارونو کې ځانګړي تدابیر په پام کې وننیسي، ښایي د غراس خونړۍ پیښې بیا هم تکرار شي. د کابل، کندهار او هلمند بریدونو په دغه ولایتونو کې ډیره خونړۍ ورځ پر ځای پرېښوده. په دغه بریدونو کې شاوخوا اویا کسان ووژل شول او د 150 کسانو په شاوخوا کې ټپیان شول. بلخوا د مشرانو جرګې رئیس امنیتي بنسټونه په ناتوانۍ تورنوي. د دې ترڅنګ د افغانستان د بشري حقونو سازمان دغه بریدونه د یو شمېر هیوادونو کار بولي. په یوه ورځ څلور ترهګریز بریدونه خونړۍ سې شنبې په تاریخ کې ثبت کړه. د هلمند ولایت په مرکز لښکرګاه ښار کې ځانمرګې برید، د کابل د دارالامان پر سړک د ملي شورا الحاقیې ودانۍ ته څیرمه دوه ځانمرګې بریدونه، او په کندهار ښار کې د دغه ولایت د والي په میلمستون کې چاودنه. په دغو بریدونو کې څه د پاسه اویا تنه ووژل سول او څه د پاسه 150 نور ټپیان سوي دي. د دغو پیښو ډیری وژل سوي کسان ملکیان دي. د دغو بریدونو تر ټولو کوچنی قرباني شپږ کلن کوشان دی چې له خپل
خپل مور سره په ځانمرګي برید کې ووجل سو. د دغه ماشوم مور افسانه د کابل پوهنتون له ادبیاتو پوهنځي څخه فارغه سوې وه او له اوو کلونو راهیسې په ملي شورا کې کار کوه. نوموړې کله چې له خپل ماشوم سره له دفتره د کور په لور روانه وه په دغه برید کې ووژل سوه. میگفتم اینجا دختر نرو، همینجا باش، حالا چی میکنی در خانه اولادهای تا از یک بچه تا میبری دیگه شم یاری باش. ما در بخاطر اینمی ما درس خواندیم، تحصیل کردیم که ما خدمت کنیم به وطن خود. ده بشرا نجرگی رئیس به هیواد که دی امنیت دی تینگخ به کار که دی افغان زواکونو پر ناتوانه نیوکه کبی. دشمن است، دشمن ما اگر بایی توجیه بتیم که ضعف استخبارات ما و شما هستن. بله میتونیم بگویم اگر ما ایده بگیریم هر جایی که حمله میشن و دشمن افغانستان هدف به دست میارن اضافه ما همه نظام ماست بخصوص از همه ما و که مسئولیت استخباراتی به دوش استخبارات است هر جایی که امطور حمله باشه. د افغانستان د بشري حقوقو سازمان د دغه ورځ بریدونو په پلانولو د سیمې او نړۍ د پیاوړو هیوادونو د لاس لرلو خبره کوي. د دغه سازمان رئیس وایي د هیواد سیاسي مشران باید په ځیرتیا سره افغانستان له نړیوالو سیالیو لرې وساتي. د اوسنۍ حالاتو کې چې د په ځانګړې توګه باندې د روسیې او د امریکا چې کوم رقابتونه په منطقه کې روان دي خپلو د هغې د خپلو ګټو د پاره دا ډیر خطرناک عقوبت دی. منګه داسې وینو لکه خدای مکه د سوریې غوندې یو حالت په افغانستان کې دویمه سوریه جوړه نشي. د دغې پېښې مسؤلیت طالبانو منلی او ویلی دي چې د برید موخه د ملي امنیت د کارکوونکو موټر و. له دې سره چې په کابل، کندهار او هلمند ولایتونو کې د وروستیو بریدونو ډیری وژل شوي کسان ملکي وګړي دي، خو د دې تر څنګ یو شمېر لوړ پوړي دولتي چارواکو هم په دغه پیښو کې خپل ژوند له لاسه ورکړی. د کابل ښار په بریدونو کې څلور تنه پولیس او یو شمېر جنایي او د ملي امنیت کارکوونکي وژل شوي دي. د کندهار په چاودنه کې د کندهار مرستیال والي د ولسي جرګې یو تن غړی او د مشرانو جرګې یو تن غړی خپل ځانونه له لاسه ورکړي دي. د افغانستان په دریو ښارونو له پرله پسې بریدونو وروسته د هیواد په بیلابیلو برخو کې خلک په ویر کې ډوب دي. قیس توتاخیل جنایي کارکوونکی و چې د سې شنبې په برید کې ووژل شو. نوموړی 15 کاله مخکې د پولیسو له اکاډمیه فارغ شوی و. وظیفه یې د ابزه یا بودن مشخص د نیمې محل تقریبا نیمې محل مسؤول نیمې محل هم بودن، ولی باز هم کوشش میکرد که جلوگیری کنه از انتحاری، ولی نتونستن. خودش هم شهید شدن، دیگه برادرم مثل کیس باری زیاد برادر دیگه هم شهید شد. دا ملی امنیت دومی حوزی امیر او دا کابل دا ملی امنیت دومی ریاست دا کاری مدیریت مرستال پا کابل که بریدون نور و جلشوی کسان دی. زمانی که آده سمیشه ما همه جانبه این موضوع را این پهلویایش بررسی میکنیم که آیا در این مورد پلیس ما مقصر است، کوتاهی داره یا خیر. اما در حمله دیروز متاسفانه به شمول معاون حوزه پلیس چهار پلیس ما مجروح شده و چهار پلیس دیگه به شهادت رسیده. د کندهار د پیښې د وژل شویو شمیر هم کم نه دی. باز محمد جوزجانی په ولسي جرګه کې د جوزجان استازی و او په یوه رسمي سفر کندهار ته تللی و. اوس په کابل کې د نوموړي خپلوان د هغه د جنازې د رارسېدو په تمه دي. د کندهار د والی مرستیال په مشرانو جرګه کې د فاریاب استازی او د پخوانی ولسمشر یو خپلوان او هغه نور چارواکي دي چې د کندهار په پیښو کې وژل شوي دي. تقریبا از 10 سال بالاتر یو وکیل پارلمان، دو دوره وکیل پارلمان بوده و بسیار خدمت های چشمگیر انجام داده. مردم از پیش هم بسیار راضی بود و خدمتکار یگانه خدمتکار مردم در سطح صفات شمال و ولایت جوزجان بود و ملت ما ایرا امروز یک چیزی هست که جبران نپذیر است و جای از او را هیچ کس گرفته نمیتونه از های فامیل ما و بالاخره در سطح ولایت ما میشه. د کندهار والی په کابل کې د متحده عربی امارات سفیر جمال کعبی، د پخوانی ولسمشر حمید کرزی، د ترزوی او سوداګر هاشم کرزی، د کندهار د والی د دفتر رئیس شکیب، د هیواد یو سوداګر صدیق مومند او څلور نور عربي ډیپلوماټان د دغې پیښې په ټپیانو کې شامل دي. خبرې ساعت مو دوام لري، خو تر لږ ځنډ وروسته.
بیا هم خراغلاست. د کابل د تیر ورځې د ځانمرګ بریدونو دوه تنه وژل شوي کسان د ولسی جرګې د تلویزیون کارکوونکي دي. د دغه وژل شویو کسانو خپلوان د هیوادوالو د امنیت د تأمین په برخه کې حکومت په کمکارۍ او ناغېړۍ تورنوي. بیا هم لسګونه کورنۍ د خپلو غړو په ویر کې کېناستې. فریدی لاڅه د پاسه 15 کلونو راهیسې د ولسی جرګې په تلویزیون کې د خدمتګاری دنده ترسره کوله او د کورنۍ د اړتیاو یوازینۍ برابرونکې وه، خو د سه شنبې په پیښه کې ووشل شوه. کس قدشان کمک کده نمیتانه، قیمتی است، کاکا ندارن، کسی دیگه ندارن، یک بابا کلان پدری نیست، قدشان کمک کنه. مادر بوده میرفت اونو مجا کار میکرد و یک لومه، اما خرچ نان مان و سودای خودم یاورد. مرسیلا دا فریدی مشر لور دا وای پلاری چو کلمخ کی وفات شوی او مور پا پراخو کراونو او دردونو سره دوی رالوی کرل او د یوې انمنی دوڑی دا پیدا کولو لپاره قربانی شوا. بی مادری یک طرف، بی پدری دیگه طرف، بی کسی ما اینا داری ما کلز یا کلش به ماده کل سرشانای ما جمع میشه. نورالله امینی چې په دې وروستیو کې د ولسی جرګې په تلویزیون کې دنده پیل کړې وه د دغې پیښې یو بل قربانی دی. نورالله برادر سیوم بود، دیگه از پانتون کابل پانزه ادبیات فارغ شده، بسیار وقت بیکار بود، دیگه کار برش باز دمی وظیفه که سه ماه شده دمی جای وظیفه میکرد که صادقانه صبح از مکده وقتر میرفت و نا وقت دیگر من دوگ دو همه هستم از مکده صادقانه وظیفه خود را پیش میبردم. دا نورالله امینی و جلو دا هغه سپینجره پلار دا نموری پویر که دوب کرده. پیام من برای جمهوری نمیست که باید به با مردم خود به خاک خود خدمت کنه. باید درنگه و درویه باید نباشه. درنگه و درویه نباشه به خاک خود به مردم خود. این کسایی را کشتن این خدای داره که روز آخرت از پیش از یا بازخواست میکنه. دا فریدی او نورالله امینی همکاران دا دغ دو تنو للاس ورکول لویا زایا بولیه. تا دیگر روز که تمام بود تا وقتی که به شهادت رسید گفت مدیر صاحب ما میرم و متهمش از جای خود میخیست میگفت مدیر صاحب ما میرم و گفتم برو به خیر پناهید به خدا. اما تو بر اومد از پیش ما که شام خبر شدیم که بر ما زنگ آمد که نورالله شهید شده. خانم فقیر بیچاره که اینجا به خاطر یک لقمنان آمده بود و سرپرست فامیلش بود و به خاطر فامیلش تنگدستی که در زندگی داشت می آمد از اینجا نان می برد و به خاطر یک ماش کم ناچیزی که داشتن خانم فریده اونا هم کارکن خدماتی ما بود. دا دغو بریدونو دا قربانیانو د کورنۍ غړي له حکومت نه غواړي د دې هیواد د وګړو د امنیت لپاره جدي هڅې وکړي تر څو نور نو د افغانانو په کورونو کې د ویر ټغر ونه غوړیږي. په هیواد کې د تېرې ورځې چاودنې او ځانمرګې بریدونه د تخار ولایت د اوسیدونکو لخوا په سختو ټکو وغندل شول. د تخار یو شمېر مدني فعالین او ولایتي شورا د دې پیښو په غندلو سره له حکومت غواړي چې د دې شان پیښو مخنیوی وکړي. دا تخار ولایت اوسیدونکو په هیواد کې د وروستیو بریدونو سخته غندنه کوي. دا تخار یو شمېر مدني فعالین او د ولایتي شورا غړي د دغو پیښو په غندلو د قربانیانو له کورنیو سره د همدردۍ په څرګندولو سره دغه راس وژنې د اسلام دین د لارښوونو پر خلاف ګڼي. دوی له امنیتي ادارو غواړي د خلکو امنیت ته جدي پاملرنه وکړي. یک عمل شنیع غیر اسلامی هست، ای در هیچ بودی از جوامی بشری جای نداره، هم از دیدگاه حقوق بشر و هم از دیدگاه دین مبین اسلام. خدا از هر نگاه مسئول احساس نمیکنم، به خاطر از اینکه ممکن ما قربانی یک حمله شوم که یک بینوان یک جوان ما به ارزو و هدف که دارم نتانم برسم. لابلی خواد دا پوجه چارو یوشمیر کارپوهان حکومت هم په هیواد کې دا خونړی و پیکو لعمل گرم بولی. اوایی پارلمان باید په دې اړه له کشفی او استخباراتی دارو سپیناوی و غواړي. ما جدا آنچه که اتفاق افتاده ایره از نظر خود ما، از نظر مردم ما ایره نکوهش میکنیم، محکوم میکنیم.
دا تخار د ولایتي شورا یوش میرغړی دا بریدونه له ترهګرو ډلو د ځنو گاونډوی هیوادونو د ملاتړ د عمله بولی. ما برای از ما تسلیت عرض می داریم و از مخالفین حکومت خانه هستیم که باید صلح برقرار شود. ما بتانیم در یک آیندی صلح صفا زندگی کنیم. دا تخار د اوسیدونکو په وینا ترهګر ډلې په دغه راز بریدونو سره دا دوی په وړاندې د خلکو کرکه زیاتوي. د لویدیځې حوزې د ولایتونو اوسیدونکو په کابل، کندهار او هلمند ولایتونو کې د سهشنبې د ورځې بریدونه په سختو ټکو وغندل او دغه بریدونه د اسلام او د افغانستان د خلکو د دښمنانو کار وباله. د دغه ولایتونو اوسیدونکي په حکومت په نیوکې سره وایي چې نه باید د ملي یووالي حکومت مشران د هغو جنایت کوونکو پر وړاندې چې د ملکي خلکو وینې تویوي چوپه خوله پاتې شي. د هرات ولایتي شورا له حکومت نه غواړي چې له ترهګرو سره یې په خپلو شیوو کې تغییر راولي. په کابل او کندهار کې د سې شنبې خونړي بریدونه په هیواد کې له بېلابېلو غبرګونونو سره مخامخ سوي دي. د هرات ولایت یو شمېر اوسیدونکي حکومت د خلکو د امنیت په ساتلو کې په بېپامۍ تورنوي او وایي د ملي والي حکومت مشران د زرګونه ملکي خلکو د وژل کېدو په وړاندې د تسلیت په ویلو او د بریدونو په غندنو بسنه کوي. متاسفانه هر مشکلاتی، هر اتفاقی، هر حادثه‌ای که پیش آمده اگر ریاست جمهوری فقط یک تسلیحاتی گفته. یک مسئله بسیار مهمه، یک چالش بسیار عظیمه که ما دامنگیر از اینیم و یک بی‌توجهی از طرف مقامات دولتی کسایی که برعکس قرار دارن. د هرات ولایتي شورا غړي او د مدني ټولنې فعالان وایي چې ترهګر د افغانانو د سولې غږ په چاودنو او ځانمرګو بریدونو سره ځواب ورکوي چې حکومت باید د دغو ډلو په وړاندې خپل دریځ بدل کړي. بشین عاجل جلسی استراری بگیره، وزیر دفاع، وزیر داخله، رئیس عمومی امنیت ملی، مشاور امنیت ملی یک حالتی به وجود بیاره که لااقل بتونه فیصدی ترورا و مثلا فیصدی انتحاریا و اینا بتونه اثر رای مردم کمتر بسازه. ما سخت نگران اوضاع به امریز افغانستان هستیم. رهبران دولت وحدت ملی متاسفانه مصروف رایزنی های سیاسی خود هستم، رایزنی هایی که هیچ نتیجه بخش هم نبوده. د غور، بادغیس او فراه ولایتونو اوسیدونکي هم د دغو پیښو غندنه کوي او هغه د داسې کسانو کار بولي چې پر انسانیت او دین باور نه لري. متاسفانه در 14 سال اخیر طالبای جنایتکار در سرتاسر افغانستان با انجام عملات انتحاری و عرصفگانی دیگر صدا هموطن عزیز ما را اینا قربانی ساختند که نمونه مثال دیروز بود که در ولایت کابل، قندار و هلمند بیشتر از 100 هموطن ما قربانی عملیات عرصفگانی طالبا شد. په کابل، کندهار او هلمند کې د سې شنبې په ترهګریزو بریدونو کې څه د پاسه اویا تنه مړه او کابو یو سل اویا نور ټپیان سوي دي. حکومتي چارواکي د متحده عربي اماراتو سیاسي استازي او ملکي کسان د دغو پیښو په قربانیانو کې شامل دي. او سم پام وکړئ څو اقتصادي خبرونو ته. د باګرام په هوایي اډه کې 3000 افغان کارګران له کاره ایستل شوي دي. دغه کارګران وایي چې د دغه هوایي ډګر مسؤلینو وروسته له هغه چې په دغه هوایي اډه ترهګریز برید ترسره شو دوی یې له کوم دلیل پرته له کاره ایستلي. دوی زیاتوي چې دمګړی یې د دوی پر ځای هندي، فلیپیني او بوسنیایي کارګر په دغه هوایي اډه کې په کار ګمارلي دي. د سوداګرۍ او کار پر وړاندې ستونزې او مشکلات د دې لامل شوي چې په تیر مالي کال کې 25 سلنه واردات کم شي. د سوداګرۍ او صنایعو خوندي مرستیال په بېلابېلو برخو کې د ګمرکي تعرفو او مالیاتو د زیاتوالي څخه د اندېښنې په ښودلو سره وایي چې په تیر مالي کال کې خصوصي برخې د ملي عوایدو د کم زیاتوالي په موخه ډېر لوی قیمت ورکړی دی. نوموړی وایي چې په یو شمېر توکو د ګمرکي تعرفو زیاتوالی او د مالیاتو زیاتوالی په هیواد کې د ملي عوایدو د زیاتوالي لامل شوي. قدرمنیدونکو، زموږ د نن شپې خبري ساعت هم په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملتیا مننه کوم. ښه شپه ولرئ.